تشدد زیګوی زنوایم پاچا خان وای تشدد زیګوی او پتوندا او پتیزه ګټ نشتا خیر پدې کې ده چې په نرمه په سوله په صبر خپلو مخ ته ورسیګو د سبا تلویزیون قدرمنو لیدونکو په ځانګړي ډول د اروند خبرونه زله تراتی رومینوالو سلامونه مینا درنښت میمنه بیا هم ستاسو دوست جیلانی جلان ستاسو په خدمت کې شو مونږ سره نن په خبرونه کې ډیر یو درون د خوګ انسان د هیواد یو ژمن سیاستمدار او د ولسی جرګې اوسنۍ دورې البته د تیرو دورو هم د اوسنۍ دورې محترم وکیل صاحب نادر خان کټوازی را سره دی مونږ به له کټوازی صاحب سره د ده په ژوند د ده په مبارزه د ده په ستړو د ده په تجربو په بیلابیلو اړخونو باندې بحث لرو نو تاسو هم کولی شئ د ده له خوږو او درنو خبرو څخه ګټه واخلئ کټوازی صاحب د سبا تلویزیون سټوډیو ته او د اروند خپرونې ته هر کله راشئ ستړي مه شئ مننه کور ودان خدای مو بدل کټوازی صاحب پوښتنې به ستاسو له سختو شروع کو سختې تجربې مو وکړې مونږ ته تر کومه حده معلومات خو که مشخص یې کړو دوه ځله ولسی جرګې ته کامیاب شوی بل په دومره خلکو کې یعنی په یو لوی ولایت کې څلور پنځه وکیلان کامیابیږي چې هغه نه تاسو هم وایې خلک در باندې باور هم کوي خلکو رایه هم درکړه مینه هم درسره لري په دې بیا وروسته خبرې کوو کومې تجربې مو وکړې د یو فرد په حیث چې پارلمان ته کامیاب شي د دومره خلکو په منځ کې د لوی او بخښونکي خدای په نامه زه تر هر څه مخکې تاسو د تلویزیون ټولو کارکوونکو او د سبا تلویزیون ټولو کتونکو ته خپل د زړه له کومې سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم او خوشحاله یم چې نن له تاسو سره او له کتونکو سره مخامخ ناست یو او خبرې اوري د ما دغه زه دوه ځله سیاست ته داخل شوی یم یو ځل ډېر کم وخت هغه د ثور له پاسون له بدلونه له کودتا یا انقلاب هر څوک یې په خپله هغه ورته هغه کوي له هغه وروسته مګر کله چې بیا دلته روسي ځواکونه رالو افغانستان ته زه هم د ډېرو نورو افغانانو په ډول باندې له افغانستانه ولاړم او دوم ځل بیا د لومړی وار البته دغه د ولسونو څخه زه منندوی یم د پکتیکا له ولسونو د اضطراري لویې جرګې ته چې دغه نوې اداره چې منځته راغله لویه جرګه جوړه شوه هلته رالم او بیا دوم ځل د اساسي قانون لویې جرګې ته البته په ټول افغانستان کې په زیاتو رایو باندې زه راغلی وم د لویې جرګې ته له هغې وروسته بیا یو څه وخت و چې دلته د سرحدونو او د قبایلو چارو وزیر پاتې شوم او د ما دغه که زه دا درته وایم زه نور داسې ځانګړتیاوې په ځان کې نه وینم البته تر ما ډېر تکړه تکړه خلک تر ما ډېر مشران تر ما ډېر ښه خلک هلته په منطقه کې په سیمو کې اوس هم شته چا ته به دا چانس نه وي پیدا شوی ځینې به مثلا نه سوای کولی نو زه د لومړي ځل لپاره چې کاندید شوم د ما دغه بیکګراوند دا پس منظر چې و دغه هم رول پکې درلود او کورنۍ د ما پلار و دا نور تاسې ته معلومه ده چې هلته دغه شیان هم تاثیر لري قومي جوړښتونه دي او د قبایلو په دغه ریاست کې زه پاتې شوم هلته مې له ډېرو مشرانو سره دا ناست ولاړ او دا د ما اخلاق بیا هم ځان کاندید کړ او دغه اولې دورې ته کامیاب شوم اوله دوره تېره شوه په خیر باندې دومې دورې ته بیا مثلا هغه تجربې هم راسره وې او دومې دوره کې مې ځان کاندید کړ دومې دوره کې بیا خلکو باور راباندې وکړ او زه ولسي جرګې ته کامیاب شوم نو دا د ما په ځواني کې هیله وه چې یو وخت ما ته داسې قدرت را خدای راکړی وای چې ما داسې طاقت مې درلودی چې دغه خپل ولس و خلکو ته د خپل ملت ته یو څه کار وکړم زه ولسي جرګې ته خو راغلم مګر زه راضي نه یم له خپله کاره زه نه یم راضي چې ما هغه څومره په زړه کې چې ما هیلې درلودې
پاغان دازه باندې کار ما ونسوي کولای البته دلته مختلف وجوهات سي ول ما ونسوي کولای خو په هر صورت باندې ز لخپل ولس لخپل خلکو څخه منندویم چې دوی په ما باندې نږدې څلور ځله باور وکړ او د خپل استازي په توګه باندې زه دلته وټاکلم او له خدای پاک څخه دغه دعا کوم هیله لرم چې زه یو نقطه م وي چې یو قدم م وي چې زه د خلکو خدمت پکه کوم هغه به زه د ځان لپاره چې کله ماخستن د شپې پرې وځم هر وخت زه دغه فکر کوم چې نن تا څه کړي دي یعنی کوم یو یا دوه کارم کړي وي ښه کارونه داسې سکون ماته پیدا کړي په ارام باندې ویده کېدای شم ډېره مننه تاسو چې ته خپله یو ډول شکست نفسي دي وکړه چې زه خپل هغه نه راضي نه یم یا د خپل هغه سببونه علتونه به لرې دلایل به ورته لرې یا اوسني شرایطو کې چې څنګه یو وکیل له خبرې کوي چې زه د خپلې وظیفې نه ډېر راضي نه یم د خلکو په اړه وایي د دوو دورو کې چې تاسو ولسي جرګې کې کار کوئ ډېر خلک وي موکلین چې راځي د وکیل نه غوښتنې لري ځینې روا غوښتنې ځینې ناروا غوښتنې ځینې داسې غوښتنې چې هغه وکیل ته هم نه وي په کار چې هغه هغه غوښتنې سرته ورسوي خو ځینې بیا داسې غوښتنې چې وکیل باید مجبور دی چې هغه کار وکړي نو په دې کې ملت یا ولس د وکیل نه یا موکلین ځینې وخت ناراضه وي تاسو هم داسې خلک لیدلی دي چې دننه ناراضه وي او تاسو خپله په پوه شوي چې یاره په دې کې دوی په حقه دي یو خو ما یو عالم یای چې که له یو چا څخه ټول خلک راضي وي نو هغه هم دومره ستر انسان مه ګڼه چې ټول خلک ځینې راضي وي دا خو خامخا انسان نیمګړتیاوې لري مثبت اړخونه لري نیمګړتیاوې لري ځینې خلک به ځینې ناراضه وي او زه بیا دا مقصد دلته چې تاسې رابلله یم باید سپینې خبرې وکوم واقعا چې ماکلین راضي او د ځینو ماکلینو داسې غوښتنې وي چې هغه ډېرې غیر قانوني وي زه که زه وزیر ته چې ورته ولاړ شم هغه وزیر راته یایي چې ته خو پوهېږې دا کار قانوني نه دی څنګه زه وکړم دا ته په ما باندې څنګه دا کار کوي یو بل څوک راځي او هغه فشار راباندې اچوي خو په هر حال باندې زه یو کیسه درته کوم یو وخت زه دغسې یو کار لپاره د لوړو زده کړو وزیر ته ورغلم عبیدالله عبید صاحب هغه په هغه وخت کې زه ورتلم د هرات یو وکیل شور جنجال ورسره جوړ کړی و خو اخر ته دا مهین ته وویل چې ښه دغه یو اقام ورته ولیکه نو ما چې هغه خپل عریضه ورته هغه کم دوسې دا خو قانون اجازه نه ورکوي ما ورته چې وزیر صاحب که ما هم دغسې شور کولی بیا به دې ما ته مقام راکړي دوسې اقام به مې درکړي و مګر شپږ میاشتې به ګرځېدې له شپږو میاشتو وروسته به دې بېرته منفي ځواب پیدا کاوه تا باندې زه نه غواړم چې دغه شپږ میاشتې منډې په تا باندې ناکه تېرې کړم نو اوس لا درته یایم چې هغسې دغسې هغو سره سړی هغه کېږي بیا زموږ خلک دي لا ترا پسې راځي نه یو خو مشکل دا دی چې دوی ته دغه د وکیل صلاحیت هم نه ده معلوم چې وکیل څومره صلاحیت لري اکثره دا فکر کوي چې د وکیل هر څه وغواړي هغه کېدای شي ځینې بیا داسې وړ دي چې مثلا هغه یایي چې دغه کار دي ما مثلا ما ته محصلین راځي اگر چې زور سره ځم ځکه چې موږ د وروسته پاتې حالاکې یو بلکل موږ له محصلینو سره باید چې یو څه امتیاز ورته ورکړ شي مګر ډېر خلک دغسې راځي چې اوس خو په بې واسطې یو کار نه کېږي نو زه ورته وایم چې ښه نو چې بې واسطې یو کار نه کېږي د تا به هم زه واسطې شم هغه څو بېچارهګان چې بې واسطې پاتې دي هغه خو نو پاتې شو نو چې ته دغه هم یایې بیا ولې خو مشکلات ستونزې رشته ستونزې د موږ محصل یې هم لري ستونزې ما هم سړی هم لري که دلته ادارې داسې وایي سی یو شخص کولای شوای دلته خو یو عادي کس ورشي بیچاره سی عریضه کوي له یو وزیر له موین له رئیس سره په میاستو میاستو کتلای نسی هغه مجبور دی سی دی وکیل کور ته ورشي او وکیل هغه عریضه وکیل ورته واسطه کوي ادارې ته ورسوي تری موغه پوه نو دغه هغه دی او د ما په نظر باندې ډیر شکایتونه به خلک نه راشي لري یعنی ما کوشش کړی دی سی د خلکو خپل وسط ډیر مننه کټاوزه سبب بل پښتنه تاسو دوه ځله کامیاب شوي دوه ځله یو ځل لوی جرګې تر او یو ځل د اساسي قانون جرګه شو دوه ځله ولسی جرګې ته کامیاب شوي دغه دی ولس اعتماد یو خو تاسو اړخونه ویل چې ما کار وکړو خلکو سره مې روابط او یو د روابط له مخې خلک راځي د دې ولس اعتماد یا باور محبوبیت
په ولس کې څنګه یو څو کولی شي ترلاسه کړي؟ کوم میتودونه شته دي؟ کوم روشونه شته دي؟ موږ تاسې په دې باندې غږیږو چې یو څوک څنګه کولی شي چې خپل محبوبیت زیات کړي، یعنی هغه په مارخونه یې پرېږدی چې یو شخص په خپله باندې څنګه دی کولی شي، څنګه وګوري چې دی بریالی شي. زما په نظر باندې تر ټولو مهمه دا ده چې یو څوک یو مقام ته رسیږي تر خلکو ځان لوړ نه وبولي، داسې نه وبولي چې دا زه اوس وکیل سوم یا وزیر سوم یا غادي کسان دي. مثلا هغه کسان راځي څنګه دوی ناست وي، باید چې ته په هغه ټغر باندې ورسره کښېنې، هغه ډوډۍ وي، هغه ډوډۍ ورسره وخورې. دغه خلک زموږ تاسې خلک په دې باندې ډېر خوشحاله کېږي، یو دوی ډېر هغه کېږي چې دا سړی نه موږ سره هغه کېږي. یو مهمه خبره تر ټولو چې ده، د کمپاین په وخت کې باید چې له ماکلینو سره داسې وعدې نه وکړي چې هغه ته نه سوای سرته رسولی. که ته چیرې غواړې چې د تا اعتبار د تا باور په ځای پاتې شي په ځای باندې، نو په د کمپاین په وخت کې چې کله تا ځان کاندید کړی وي په هغه وخت کې داسې یو وعدې له خلکو سره مه کوه چې ته پوهېږې چې دا بیا ځنه. مثلا دلته زموږ د ولایتي شورا یو وکیل ځان کاندید کړی وي، هغه یې چې زه څنګه قدرت ته ورسېدم د افغانستان او د امریکا قرارداد به زه له منځه یوسم، یا به اړیکې جوړوم، یا به دغه اړیکې زه جوړې کړم، یا به مثلا په افغانستان ته سوله راولم. داسې هر کې د ده په صلاحیتونو کې نه وي، د صلاحیتونو کې نشته، دا د وکیل په صلاحیت کې نشته، یعنې دا د ولس غولونه ده. دا بالکل د ولس غولونه ده چې زه به دا درته وکړم او زه به دا درته وکړم او زه به دا درته وکړم. اکثره زموږ خلک تر اوسه پورې په دې باندې ډېر کم خلک پوهېږي. دغه بودیجه دوی فکر کاوه په اولو کلو کې، ما په اوله دوره کې دوی فکر کاوه چې دغه بودیجه وکیل ته ورکول کېږي. البته زموږ په ځینو ګاونډیو هېوادو کې همدغسې ده چې دا وکیل ته ورکول کېږي او وکیل یې بیا مصرفوي. یعنی که یو کار چا ته کاوه نو دا معنا چې دغه وکیل له خپله جیبه کړی، له خپله غېږې کړي دي. مګر اوس خو خلک پوه شوي دي. نو زما په نظر باندې چې که یو سړی غواړي چې هغه خپل حیثیت یې پاتې شي او په خلکو کې هغه خپل محبوبیت پاتې شي، دوی دې تر ټولو تر خپل قوت زیاتې وعدې نه ورسره. ډېره مننه وکیل صاحب. یوه پوښتنه بله چې زما په ذهن کې ګرځي، هغه دا چې تاسو به ډېرو ملکونو ته لاړوئ په حیث د وکیلانو، د افغانستان د وکیلانو، هغه څه چې تاسو د نورو هېوادونو په وکیلانو کې سره کله ملاقاتونه کول، هغه څه وو چې د نورو ملکونو په وکیلانو کې وو په افغاني وکیلانو کې نه وو، او هغه څه وو چې په افغاني وکیلانو کې وو په نورو وکیلانو کې، بهرنیو ملکونو وکیلانو کې نه وو؟ دغسې څه مو پیدا کړل؟ داسې یو خبره ده چې د افغانستان دغه وکیلان یا په مجموع کې د افغانستان وکیل وي که وزیر وي که معین وي، دلته که هر څوک وي، د موږ تاسې د دغې ټولنې زیږنده ده، د دغې ټولنې د شرایطو زیږنده ده. موږ تاسې ټولنه چې څنګه ده، خو دغه د ما ذهن هم دغه د ټولنې شرایطو را جوړ کړی ده. او خارجي هېوادونو وکیلان چې دي یا وزیران یا هغه، بیا د هغې ټولنې د شرایطو زیږنده ده، د دوی ذهن. نو یو په اکثره هېوادو کې چې ما لیدلي دي، هلته دغه وکیلان ډیر ساده ژوند لري، یعنی داسې نه وي چې دلته وکیل 15 زیرو موټر ولري. نه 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 نه، دغسې نه ده. نه دغسې 15 زیرو موټر خو نه لري، بډې ګټان ولري، دومره یو زیرو موټر هم نه لري، 15 خو نه لري. حتی جاپان ډیر پرمختللی هېواد ده. موږ توکیو ته تللي وو، په دغه وړو وړو موټرو کې وکیلان راتلو، مثلا هغه کولو. بل هلته څنګه چې دوی رښتیا د خلکو استازي دي، دوی دغه په ولس کې دننه ګډ وي. زموږ بدمرغي دا ده، موږ چې کله یو دلته قدرت ته ورسېږو، بیا ځان له ولسه بېل احساسوو، لرې یې ځینې ګڼو، ورته چې هغه ده. دا او مهمه خبره دا ده چې هلته وکیل هم هغه خپل مسؤلیتونه او صلاحیتونه ډېر ښه پېژني، او موکل هم پېژني، موکل هم هغه خپل صلاحیتونه پېژني. ما مثلا دلته به تا اورېدلي وي، زموږ ډېر وکیل صاحبان دي چې په ښار کې له ترافیکو سره لاس شي وهي، د یو ترافیک لاس ورکړی وي، نه یې ورته دروي، ترافیک یې والی ده. په نوره نړۍ کې دغسې نشته، مګر په نوره نړۍ کې بیا یو وکیل حیثیت هم دغومره زیات لري. دغه حیثیت د هر چا په خپل لاس کې ده. هلته بیا یو وکیل چې کوم وزن لري، بدمرغي دا ده چې دلته یې زموږ وکیلان، یعنې موږ همدغه شی غوتل چې هغه ځای کې چې کوم مثلا زه یو مثال درته یم، هلته د خارجي هېوادو کوم سفیر وي،
هغه به وکیل ته څو ځلې ټلیفون کوي چې زه یې له تا سره وینم. او دلته بیا برعکس مګر دلته برعکس دلته به سفیر ته سل ځله ټلیفون کوي چې زه تا سره دا ډېره لوبه بدبختي ده. یعنې دی دغه خپل حیثیت په خپله باندې دی هغه کوي اوس د سفیر او د وکیل په پروتوکول کې ډېر فرق ده سره. بالکل هو دغسې یو مثال چې ما درته وویل وینې هغه بیا دغسې دي بل هغه وکیلان دلته دي مه زیاتره یوازې وکیلان زه نه یم په نورې نړۍ کې داسې هغه داسې هغه سیاسي ګوندونه دي او سیاسي ګوندونه یو ګوند قدرت کې وي بل ګوند اپوزیشن کې وي مګر اپوزیشن هم کله چې له تا سره خبرو کې کښېني هغه د خپل حکومت نیمګړتیاوې تا ته نه وایي هغه سره خپلې ملي ګټې هغه ملي ګټو په اساس باندې هلته که دوی په جنګ وي سره که دوی هر څه وي مګر دلته تا ته ځان نه کوي چې موږ داسې موږ په اکثره ځایو کې موږ د دغسې هغو سره مخامخ شوي ډېره لو بدمرغي دغه ده کله کله موږ خارجي هېوادو ته ولاړ شو جنجال هم کړی ده چې دوی دغه د کور خبرې د موږ د نینې خبرې دوی هلته نورو او هغو ته چې دا خبرې کوي د هغو په نظر باندې هم د دوی دغه حیثیت ډېر ټیټ راځي چې تاسې څنګه انسانان یعنې ټول افغاني ټولنه تر یو سوال لاندې راولي بالکل راولي خو دی استازی دی یو وکیل چې خارج ته ځي خو د یو ولس په استازیتوب باندې ځي نو چې دا استازی داسې ده نو هغه فکر کوي چې د عام ولس به سره کوي. ډېره مننه کټوازی صاحب. دا راته وایي چې دوه ځلې مو د ولسي جرګې فعالیتونه وکړه تر اوسه پورې له معلومې لاسته راوړنې چې تاسو پکتیکا ولایت ته کړي وي خلک د نقشالیو خلکو ته معلوم وي خصوصا په علمي برخه کې ځکه چې مونږ ټولنه زیات ضرورت چې لري علم ته لرو. ته تا ته معلومه ده چې دغه لو پکتیا په مجموع کې بیا پکتیکا ډېر وروسته پاتې و یعنې له دغې حکومت ته مخکې په پکتیکا کې چې دا څوک یایي چې هغه خو دغسې یوه خبره کوي چې یوه خکتم حکومت نه وایه کې پکتیکا کې واقعا یوه خکتم حکومت نه وایه کې هلته که د ولسوالۍ د خټو تعمیر هم ولس جوړ کړی و هلته که سرک هم خامه سرک هغه هم ولس تقسیم و چې دا له دغه ځای تر دغه ځای د دې قوم ده او له دغه ځای تر دې ځای د دې کلي په کلي جوړ شو حکومتونو کې ورته ساتو به هم دغه سرک خلکو و جوړاو به هم دغه خلکو د هر څه د خلکو و مکتب موږ تاسې موږ په هغه وخت کې په ټوله دغه پخوا هغه کې موږ درې لیسې درلودې دا د کټواز طرف او درې دوه که درې لیسې موږ د ارګون طرف درلودې په مجموع کې په مجموع کې هغه ډېر پراخ هغه ده مثلا دغه څنګه چې زه دا د نیمای ولایت کټواز کې زه ډېر بلد یم نو هلته دولس ولسوالۍ دي په دولسو ولسوالیو باندې موږ درې لیسې درلودې د تعلیم هغه ده د موږ داسې ولسوالۍ تر اوسه پورې هم لا پاتې دي سالته دغه ابتدایي مکتب ښوونځي خالي په نامه باندې نو د موږ تر ټولو اولنۍ اړتیا خو د معارفو د ځکه چې تر څو پورې د پوهې کچه نه وي لوړه شوې په هغه ټولنه کې نیکمرغي راغه مشکله ده. موږ کوشش وکړو په پکتیکا کې یو پوهنتون جوړ کړو او له هغه سره سره له پوهنتون سره دارالمعلمین هم جوړ کړو او د دارالمعلمین څانګې ډېرو ولسوالیو ته ورکړي چې هلته نور ښوونکي د نورو ولایتو نتلو اوس هغه ښوونکي دي چې هم هلته له دولسمه صنفه چې فارغ شي مثلا د ښوونکي وظیفه هم اجرا کوي او په څنګ کې خپله زده کړې هم ورسره کوي. یو مهمه لاسته راوړنه چې زه ډېر ورباندې خوشحاله یم هغه د موږ د شپې لیسه وه چې هلته دوکانداران یا هغه خلک چې د ورځې کار کوي هغه د شپې لخوا د شپې لیسه ورته هغه کړې ده. نور نو لیسو اوس شمېر زیات شو هلته د منځني ښوونځیو د ابتدایي ښوونځیو د تعلیم په برخه کې دغه هغه اوسو چې اوس ډېر بدلونونه راغلي دي حتی داسې اوسي یعنې څو فیصده بدلون به پکې راغلی دي یعنې فیصدي خو بیخي ډېر تقریبا مخکې به شل فیصده یا لس فیصده زه داسې درته وایم چې موږ دغه د هغه په اولو کلو کې چې دغه اداره راغلې وه موږ به شپږ یا اته نفره فارغان درلودو چې موږ به دولسم شو چې د کانکور ازموینه به یې ورکوله اوس تقریبا د زرو په شاوخوا کې مثلا د کانکور ازموینه ورکوي. راب شو لږ به ستاسو شخصي ژوند ته راشو کټوازی صاحب تر اوسه د چا لخوا تقدیر شوي هم یای په ژوند کې که نه؟ بلې یو خو د ولسونو لخوا تقدیر ویشتنی یو داسې وي چې هغه زه د یو تقدیرنامه
دومه درجه د تقدیرنامه د بشر د حقوقو د کمیسیون لخوا ما تر کړ سوې په افغانستان کې او په دومه هغه کې د ولسی جرګې لخوا تقدیرنامه را کړ سوې ده د موږ د نړیوال کمیسیون کې برخه لرم او هلته د ما د ښې کارکردګۍ پیغه البته دوی به مناسب ګڼلې هغه تقدیرنامه ما ته را کړې ده او دغسې دا ځینو مؤسساتو یا ټولنو چې دا څېړنې کړې دي هغوی سروې کړې دي د هغوی د سروې په نتیجه کې هم دوه درې تقدیرنامې ما ته را کړ سوي دي چې د مثلا په ولسي جرګه کې څو کسانو وکیلانو ته بیخي ورکړ سوي دي هغه کې ماتم را کړ سوي دي او د ځینو ولایاتو په هغه کې سروې سوي ده هغو کې هم زه مقصد هغه اول هغه کړی یم نو دغسې لا بریالیتوب درته غواړو یو بله پوښتنه ډېر مهم پوښتنه اوس مې ذهن ته راغله ویل کېږي تاسو چې کله چې د هېواد نه بهر ملکونو ته ځئ په همدې لباس کې ځئ په همدې لونګۍ کې ځئ په همدې لباس کې ځئ کله چې داسې یو سیاسي چارواکي سالته مخامخ شئ نو تاسو زیاتره به رسمي سفرونه لرئ هغوی په دریشۍ کې په نکتایۍ کې هغوی په هغه خپل سیستم کې منظم وي او تاسو په یو په افغاني لباس کې ځئ څه احساس لري دوی څه فکر کوي تاسو څه فکر کوئ داسې یو هغه ده لکه مسکې چې ما درته وویلو موږ دغه طبعاً لکه چې د افغانان لږ پراتیان یو موږ فارس کې افراد کوو دلته که مثلا دا یو حکومت نوی دیموکراتیک حکومت چې مخکې راغی هغه هم بیخي زیات افراد وکاوه نو موږ په دغه لباس کې هم دغسې هغه ده په نورو مملکتو کې اکثره خو دوی خپل ملي لباس هر څوک لري نو بیا د ولس استازي یا وکیلان زیاتره خپل ملي لباس اغوندي که تاسې اوس د هند پارلمان ته ورسئ هلته ډېر کم تاسې دریشي والا په کې وینئ هغو به ټول هغه د دوی هغه د منطقې د سیمې هغه خپل ملي لباس به یې هغه کړی وي او زه خوشحاله یم خوښ یم په دې باندې زه چې هر چېرته تللی یم او ما په دغه ملي لباس کې تللی یم هغه خلکو ما ته په ډېره درنه سترګه کتلي دي هغه یعنې ما دا د خپل کلتور ښکارندوینه مې کړې ده او له ما سره چې غږېدلي دي او دا خبرې را سره کړې دي دوی مثلا زه ستایلی یم داسې دا دریشي خو خارج کې عامه خبره ده ټولو خلکو هغه کړي دي دا تاسو لاړ شو شاید عکسونه به هم خلک ډېر درسره اخلي دغه خو بیخي ډېر زیات وي او زه په دغه خپل ملي لباس باندې زه ویاړم چې هر چېرته تللی یم زه باندې ویاړم ډېره مننه وکیل صاحب یوه بله خبره هغه ده چې هر څوک په ژوند کې یو ایډیال لري یو چا نه متاثر وي ستاسو د ژوند ایډیال څوک دی چا نه متاثر یاست زه سرکتیا زه درته وایم د ما ایډیال په ژوند کې پاشا خان ځکه چې هغه دغه د موږ ټولنه ډېره ښه تحلیل کړې وه د هغه دغه عدم تشدد پلوی خلک اوس دغه هغه لري په ده باندې دغسې تور لګوي چې ده دغه د عدم تشدد دغه له پښتنو سره له افغانانو سره دلته نه عملي کېده مګر د تشدد نتیجې موږ تاسې ولیدلې دا څلوېښت کاله ما تا د تشدد نتیجې ولیدله که اخیر به موږ مجبوریږو د پاشا خان دغه فلسفې ته به موږ راځو چې موږ به ټولې خواوې له عدم تشدده کار اخلو بیا به په دې مملکت کې روغه راځي او که دغه تشدد باندې ودرېږو نو دا جګړه به دوامداره جګړه وي او دغه ناورین به دوامداره ډغزې صاحب خبرې هم خوږې دي وخت خبرونې هم داسې ده چې ګام په ګام د پای شیبو ته نږدې کېږي نو راځو دې ته چې شخصي ژوند کې ډېر خوشحالي یې که رسمي ژوند کې یو خو دا ده چې دغه خوشحالي که سړی هغه کې مقصد هغه رښتینې خوشحالي چې څنګه تعریف شوې ده دا خوشحالي خو په دې هېواد کې به زه هم ډېر کم انسانان وي چې خوشحاله دي خو یو مشکل هغه خو بېلې دي هغه د ژوند مختلف اړخونه دي پېښه شوې اوس به خامخا ځان ځکه چې د روانشناسۍ له هغې څه هم
انسان باید چې ځان خوښ وساتي هغه ده. زه ډېر سې سات مې تېرېږي او ډېر هغه یم خوشحاله یم. دوه جای احساس دي خوښي کوم اسې دماغ ده وجدان آرامي یو داسې چې وتوانېږم له چا سره ولاړ شم او یو کار یې ورته وسي قانوني کار او د دغه ستونزه او مشکل یې ورته حل شي یو دلته او دوم مو په کتاب لوستلو کې ما په څلور ساعته کې مې دغه د شپې لخوا دوه ساعته ما کتاب لوستلو ته ورکوي هلته ډېر خوشحاله یم له کتابونو سره ډېر خوشحاله مطالعې سره مو علاقه ده له مطالعې سره په مطالعې کې به کومه برخې لولئ سیاسي لولئ فرهنګي لولئ په مطالعه کې خو یو وخت و چې ټول سیاست لوست اوس له دې سیاسي چې هم سړی ستړی شي له فلسفه او سیاست له دوه چې سړی تېرېږي کله کله خوسم البته ولولم یې تاریخ هم ولولم مختلف تاریخونه او سیاسي کتابونه ولولم ورسره تنظم ولولم چې کله کله خو دغه سړي باندې فشار روحي فشار زیاتېږي هغه طنز یې ولولي خو د طنز بیا مشکل دا ده چې موږ په افغانستان کې په پښتو او دري په دواړو کې د طنز په لور کې تاته معلوم ده چې په طنز په برخه کې موږ ډېر کمزوري یو بیخي ډېر کمزوري یو البته د نورو زه به بیا یو څه کار شوی دی اوس موږ هم کار روان کړی خو دغو مرحلې ته مرحلې ته نه یو رسېدلي اوس او بله خبره خبره دې په ګل بدله تاسو چې ما پوښتنه کړې چې معلومات وکړ تاسو یو شنګ شاعر هم یې که به دې کم ومه پخوا به مې شعرونه کله کله هغه کولو بس دغه وکالت او د دغه محلات او اوس شاعری در نواسته شاعری را شوالسته شاعری خو ته خپله شاعری تا ته هغه یو فضا ورته مناسب وي یو هغه آرام ذهن غواړي آرامتیا ذهني هغه شعر سره هر وخت نه شي ولوست لیکله اله مقصد داسې وړوي چې یوه مصره دې لیکلې وي د بلې مصرې لپاره به بیا ورځې ورځې تېروي شي هغه به هغه یوه مصره کله کله انسان په یوه دقیقه کې لیکلی شي مګر یوه مصره بیا یو کالم وختونه بیا نه هغه کوله ډېر مننه کټوزی صاحب سیاست خبره مو کړه وخت د خبرونې هم نږدې دی که په لنډ ډول راته وغږېږي غواړم ډېرې پوښتنې درنه وکړو تاسو ځوابونه ووایئ ځکه چې خلک او لیدونکي به ستاسو له خبرو نه ګټه اخلي تاسو په فیسبوک او ځینې نورو ټولنیزو رسنیو کې هم چې ما تعقیب کړی یا د سیاست په اړه لیکنې کوئ چې ګنې زیاتره زموږ هیوادوال اوس مهال سیاست درست نه تعریفوي یو غلط مفهوم ترینه اخلي یعنی دا تعریفوي دغه سی فکر کوي چې سیاست په زور یو پوسټ نیول دی هم دغه سی مختلف ورونه ستاسو تحلیل په دې اړه چې شاید کې نه یو خو دغه موس په دې مخ په یو وخت کې سیاست کول دی په ټول ورو صفات ټولنو کې خصوصا د مخ په یو وخت کې د مخ په یو وخت کې خو مثلا موږ هغه چاته سیاستوال یا چې هغه په زور چلو نه رنګو پری باندې یو مقام ته ځان ورسوي موږ هغه تکړه سیاستوال بولو او مثلا دغه سیاست تعریفوم دغه چې په زور یا له چلو له پریبله هرې لارې څخه حریف ماتول او ځان رسول او ځکه کې او بس ته ځان قدرت ته ورسوي دا سیاست مګر سیاست صحیح معنا باندې سیاست دغه ته نه ویل کېږي دا خو بس ډیر بیا وږدیږي نه خیر په لنډوی راته وایي لپاره به هم د سیاست په نوې ځکه چې سړی په هغه باندې خو لنډ ډول باندې که زه وایم مثلا د هرې ټولنې کې چې څوک سیاست کوي د هغې ټولنې د ضرورتونو د هغې ټولنې د اړتیاو د هغې ټولنې د ولسونو د اکثریت ولسونو د غوښتنو سره سم چې کومه کړنلاره دی د ځان لپاره یا د خپل ګوند لپاره یا د خپلې ټولنې لپاره د جوړوي هغه که د ګوند غړی وي که د مدني ټولنې غړی وي که وکیل وي د پارلمان چې هغه د ټولنې د غوښتنو سره سم دی کومه کړنلاره جوړوي مثلا هغه یو کامیاب سیاست ده چې هغه باندې دی ودرېږي او دغه سیاست چې دغه اوسنی سیاست موږ هغه کوو دغه ته خو زه دغه تعریفونه چې دغه نور تعریفونه دي ورته دغه ته باندې زه په خپله باندې عقیده نه لرم او سیاست باید چې سیاست باید عبادت وګڼل شي سیاست خلکو ته خدمت وګڼل شي سیاست رښتیا خبره ده چې یو انسان خپله باندې یو سیاسي موجود ده یعنی هیڅ انسان له سیاست نه ده خلاص هیڅ انسان که داسې فکر کوي چې د ما یې له سیاست سره څه
دا امکان لري هر انسان په درجه درجه باندې د سیوا سیاسي خبره او دا په ذهن کې کېږي بالکل کېند په یو نه یو ډول سیاست کې کېند مګر څوک لیک څوک ډیر څوک کم زیات په هر انداز باندې شي خدا سیاست هلته موږ تاسې هغه سیاست چې د ولس د خلکو د اړتیاو د موږ د اوسنیو د ټولنیزو ټولنې د عیني شرایطو برابر د هغو غوښتنې په نظر کې ونیول شي هغه موافق سیاست نه داسې مثلا زه فکر وکړم ما مخکې درته وویل چې زه د وکیل سم له خلکو سره د دا وعدې وکوم په یو چلو پرې باندې په نایرنګ باندې د راولم ځان د دلته وکیل کوم یا د ځان وزیر کوم او بیا د سبا کوم دا خو ناکام سیاست او نړۍ کې اوس بدبختي دا داسې ډېر د په ډېرو هېوادو کې دغسې ده مګر یو وخت داسې و له اوس څخه تقریبا شپېته اتیا کاله سل کاله مخکې تاسې هغه وخت سیاستدانان که هغه ګوري هغو رښتیا سیاست کوو مثلا مهاتما ګاندي په هند کې پاچا خان مثلا موږ تاسې مر هغه کوو چې ډېر تکلیفونه یې ګاللي دي هغه د خپلې ټولنې هغه اړتیاوې هغه کولې معاملې یې نه کوله سودا یې نه کول ځان یې نه هغه کوو جمال ناصر په مصر کې دغسې مثلا منډیلا وو په نړۍ کې ډېر دغسې هغه دسې هغو څه مګر اوس خو سیاست داسې مقصد ته کوم ځای ته ځان ورسوي او څومره پیسې وګټي ډېره مننه کټوزه صاحب یوه پوښتنه به بله هم وکړو وخت هم د خپرونې فکر کوم د پاس شېبو ته رارسېدلی دی په ژوند کې ژمنتیا او په ځان باوري څومره سړی بریا ته رسولی شي په ژوند کې ډېره مننه ډېره ښه پوښتنه ده دا دوه نغه سره لري ژمنتیا په ځان باندې باور پیدا کوي یو انسان چې ژمن نه وي یو انسان چې په واده باندې نه وي ولاړ یو انسان چې هغه په ځان باندې باور نشي پیدا کولی هغه باور د ما په نظر باندې انسان باید په هر حالات کې په ژوند کې ژمن واوسي هغه هر عقیده وي هره خبره چې وي په هر کار کې وي په هر ډګر کې که ژمن نه وي هغه په ځان باندې باور نشي او کله چې دې په ځان باندې باور پیدا کړو ته یو کامیاب انسان له تا څخه جوړېدای شي یعنې په ځان باندې باور یو انسان باید ځان ډېر کم نه وبولي هېڅکله یو انسان ځان داسې وبولي چې زه کولای شم زه هر څه کولای شم هر څه کولای شم او دا بیا دا معنا نه ده چې زه ناکام شوم دا موږ تاسې دغه ډېر ستر انسانان وینو هغه په ژوند کې ډېر ځله ناکام شوي دي داسې نه دي چې دی له موره پیدا شوی او دی د کامیابۍ په خوا باندې روان نه هغه ناکامۍ هم لیدلی دی خو څه و دی دوه هغه درلود دی ژمن و خپلې عقیدې ته خپل باور ته ژمن و دی او په دغه باندې په ځان باندې باور هم درلود چې زه کامیاب یم ډېره مننه کټوازی صاحب وخت خپرونې د پاس شېبو ته راورسېدو نو قدرمنو لیدونکو ته هېوادوالو ته خصوصا ځوانانو ته کوم پیغام لرئ نو مهرباني اول خو مننه له تاسې چې زه م د دې وړ وګڼلم چې دلته د تاسې سره یو ګړی کېنه او مجلس وکړو اورېدونکو ما د مخ خبرې واورئ نو زه خو لباس هم اورېدونکو ته داسې معلومېږم چې یو کلیوال سړی یم خو د ځوان تجربې دي له هغه سره سره د ما ټولو هېوادوالو ته اول هیله مې دا ده چې هېوادوال دغه د زغم ماده په ځان کې پیدا کړي مګر د زغم ماده رښتیا خبره ده شرایط داسې ور سخت راغلی دي چې د زغم ماده پیدا کول مشکله خبره ده ټول هېوادوال پریشانه دي پوښتنه ځینې وکړي ساعت څو بجې ده دی د تا څوک خدای دې خوار کړه بیا خپل ساعت وخت دی بېچاره هلته خپلې ستونزې لري په لویدیځ کې دغسې نه شته هغه صرف که څوک دغه خبره وکړي هغه یې څه تکلیف لري باس هم نه ورسی او دومه خبره دا ده چې د ما هیله ده له ټولو هېوادوالو څخه د زغم ماده ملي یووالی هیله ده دغسې داس مسایلو نور دغه د ژبې د سمت د نژادو د قومو په دغه معنا هغه باندې چې هر څوک دغه هېوادوال غولوي دغه یې د تاریخ کندې ته هغه کوي او په خپلو اولادونو باندې تعلیم کول ډېره مننه کور مودان کټوازی صاحب چې راغلو خپرونې ته خوږې خبرې خپلې تجربې مونږ سره او ګرانو هېوادوالو سره له لیدونکو سره شریکې کړې ژوندي اوسئ بریالي اوسئ مننه کور ودان قدرمنو لیدونکو دا زمونږ اوسنۍ دروند خپرونه چې راسره د هېواد یو مخکښ او ژمن سیاستمدار او د ولسي جرګې غړی نادرخان کټوازی صاحب راسره و
تر بل خبرونه چې په اروند خبرونه کې له یو بل اروند سره ستاسو په خدمت کې ستاسو دوست جیلانی جلا نظر ایګم تاسو په لوی او مهربان خدای سپارم د سرلوړي نیکمرغه ودان افغانستان په هیله.